نستشر بكم ذا من التقييد من أقوتي بزان سرايا وسما نعيد بدا جامي ولا ورك نيمي مي ولا غندر يديو نيمي باتي دينو دي بني أن لقى كدي باتا سريا سكي نا سوغورا بقي لاس كي راتا لاس مين زي خدا نا لاس نوين زمان خدا يا بني كي كي راتا چي بني كشي خبر ورا بختوري دا سمرا خبري بزرا اور ما مالي تراشا دو ري دو كي خومي 15 کال تا سره تیر شو مکه وکنه ګوره دا کار دی نن راته چا یو خبر وکړ و چې خاون خپل خزه ته په مینه د مینه یو ډک ګلاس د وبو ورکی کنه وای وای په هغه کې دومره ثواب دی دومره دا سه کار وکا خبر وا ټول عمر دې مال او برا کړی نن زما خوښ دی چې ته تعالی وبدل دا وای بختوري چې ته خوب خو نه ګورې نا خو زه تلیم نیم اوس نه راباندې مین دی نه چینیسکي چینیسکي نه زه خو خوب هم نه ګورم ما خپل دغه پوره کو فیروزیا ویزار ته چې کوم ټیم مینی سره خبرې کې کنه ما ته داسې لګي دا ټوله دنیا ستا د سر نه داسې تو راتاو کوم ما دا لږ ته مې داسې شربت درکړو مړې خو بس بودی ویزکا او کنه دا ډېر ښه کاری چې خاون خزه ته وایي تو خیر باندې ولګی دې وایي په بینې دې را لاره کې کړ الله شابه زر ته غلط چت کټې دې فون را لو مانی سلام علیکم پیروز خان جان من سکیپینګ وعلیکم سلام علیکم وعلیکم سلام بدا ټوخه په ما لګی دلیو ها قسم دې که په خزه کې لګی دلیو اخورجان ولې ها اخورجان ولې ټوخه پر هغه د بوکې دوه تاسو دې مال نن پهل ځل وبراک کنه نو هغه د سینه سره تریخي و نو سو دا د خوله قران کده د جادو ګرد د خوې چې مخ سره به تی میګي جوړي ها نو اخورجان له دې ته پته دې خو جادوګر نه تلو ته پته ستا دغه خاص څنګه چل دی باران دلته وای باران ها خبر یادوم دی ته خور جان ته یادوم خاص په دې پته لګي اے سړیا چپا اے خدای ته خپل ما تا کا تا تا وې ما دا خو زه کڼه ما کنه او چو تورم دا تا ته پته دا غي سړی ته نه دا پته دې لک سوې ته ما ته وای دوی وای دا سی کار دی کنه نن سبا ګورې دا او بو کې د غره وتی کارولا الو نه دا چې غسل لپاره وخی لګرو خبره کا څنګه نه خونی ما به دو نمبر دغه جادوګر نه تلو او بالکل دغه دې ستم کرو دو نمبر ته دو نمبر کار کې جادوم کې نه وای ستم ګر در باندې سلام وي ته نو خپل سی واکه څو خستانه ورنلی هه دا خود دغه څه خو زه در کله کومونه چر کړی یو که زه کړم نن کنه او چو تاور امم نه کنه چې دې سړی سوې ها دا خورځه دې چې سريختیا وای کنه نو بیا دې کول شي دې بیا خبري نه وري څنګه جلستا وعده شوه د خیر سره سکه اوس رښتې ولا کې سو هالو دې خو دې وی او شکر دې چې bale اوس خبري مکه ما مغزه درې له خور دا رو خبره کا واز سکه نه مخه نه تاټول اوس کلی نو سکه مالوچ پکې وا مزان تنور تشته تشته کور ته وو برباد کوي میګه به تی جوړه غوا وای وا کم ده یا الله غټول کار دی را ته وو برباد کو زما اگر یا نه باجی کر زما اخی ما ته سډیر امپورټډ کام وی لیو زال تا سما ما خو وی به خو ته مړې جوړ شي اوه تا تا وې ما سکه کم مړې نه نه د دې ټلیفون نه کنا مدا ټلیفون خاموش کوم مله چې بيخي خاموش دې ټلیفون د خو غوړ کوم لا غر کچ صدا ته و ما غاورا پریده دې کاله چې زه چرته وځم ما زه دا ته ما سل زلی وی چې زه کار لازم کنه ما بس आवाज مکوا دې سرو کې زه تا ته ښکارم زار شمستا غ پلار نه دي هغه چې درې خزي کړی او سلوره مې ته تیار ده غم را تخکاری هغه چالاکه مور دې نه تخکاری را دو سړو ته پدې سورو کې ونه ګورې یا لا پس ما تخکار یغي ته زب نه قان پرې ته و زما افشا وی نه کار کې بده کار یو خو دې سړی نه نن خدا سب شم خدایا پاکه سپ کی کی رب العالمین پاکه پروردګارا
څه غم دی خدایه د خدای کور په دغه تعویز وران کا وی تعویز درته درکوم په اوبو کې واچو دا هغه چې هغه په کې مکس کړو کم دی یا الله دا له څنګه دا غدي وای دا خورا قسم یې لو ناشته خورې به هندوانه چې در دې رخصه په خواني و کینه کینه دی خو کینه بابا السلام علیکم وعلیکم سلام یا الله دی خو را چې دلته کینه دلته وعلیکم سلام وعلیکم سلام بابا څنګه خیمه ته وایا ته څنګه بچی چې زه خو وینم زه به تاره راغلی خوري به زه تاره راغلی وم خونی مال خو در راغلی ما ولی ته به دې د کپ سر دې درد دی ما خو اوریدلی چې دا خو بابا دې چې ډاکټر له قران ما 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 لري بابا اغه کنه زما خاوند دی څه مسله دستا ډیره خټه مسله ده ډیره خټه مسله ده کنه زما خاوند دې سپوچی د کار نه دی بی روزګار هډ حرام پتا یار خوري تاغه سره بیا واده ولې کولو چې نه د کار دی نه د روزګار دی بابا په دوکتی رګ دی را لپګیګه زما مور ماته ویلو غټ افسر دی مام په دې دوکه کې ور سره واده وکړو چې افسر وی ماته زه بده و چې هغه تش پاره دی مساله دی وایا ای بابا هلر کله سنا فاشا ما هي کنه بابا سد ستاویزونه پیو کنه د ستاویزونه چې د سی ورته ګوره ما کنه په فوکی راته رس ناشتی لکه د چرګ د ستاویز به بدلو کما چې چرګ پشان بنا چې بانګونه وای صحیح ده کنه نه بابا بانګونه دی نه وی بانګونه هغه ډیر وای ټول ورځ را لمه اغزو خوري زه د سی ویم چې بالکل خاموش می خو په دې بس پیسې لګي پیسې الا خوله دې ماته شتم پیسې غواړي خوله دې ابه ما ویل بابا پیسې ما سره کوي زه به تاسو پاسا ستا کار دي کې پاسا پاسا پیسو نه بغیر کار دي کې پاسا ابه سرایت میایت پکې نه شي کې دې 5000 روپے به دې پوره لګي 5000 5000 تا ته دا ګینتی چا خولې کړه 5000 ابه ما ویل بابا دا بل په کوم طرف ورکه السلام علیکم جی اواز پیروز اس کیپنگ هلو هلو السلام علیکم څنګه خیر دی جی سوکو نو پندره خبرې کو خدا پندې نه خبرې کې ها سو خبرې کې ماریا ها ها دیوالیه دا څه کارو کدا مو په دا ټیلی په دا ټي وی واس کم کا کم کړل دي ها ها څنګه پلار دې خدي ها هالو جی جی وای کنه مې که بجلی بجلی مو خراب وای چې درز دته ته اوچت کم دا ترور دې راځه چرته ولي غلا ورکه چولې وا دا لاړک مولا مې ته خلاص کې خدای پر ریل گاډي واله کی مې کې پته جوړ نشو ها مې کې پته جوړ نشو مې کې نه هغه نه غوام جوړ نشو ته خو مې کې یادې خبر اوره بس نه دې خوشاله زاته وي او سره غوښنه دوه خزه بچې بس الله دې باد الله راو کستا مورم د غسی د جادوګر لا لاړه شه او تعویز پیو کې بیخي به تی میګه جوړ شي زه ٹھیک شو هغه به جوړ نشي د دې هغه به جوړ شي او کنه بس الله مې دې تخلاص کی کمیګه تی نه جوړي دی دی بابا نه بداشم خو غواړو سمېډیر دی وسره غلی شاه شمه غواړو پښمو سګه ابه بابا ما کرے باتې زیرا زینو ما وتا سره خو سمېډیر شمې دی دا یو ما مال راکه سبب واده لزم نو هغه کې ببل کم تا
تاسو روز پیسی شته که نیشته؟ پیسی؟ پیسون بغیر سبلا خبره نکه بابا؟ نو بس ده پیسون بغیر خودی کار نکه که پوره 15,000 روپیه بدلی که 15,000 15,000؟ سه کمی پیشی پا که نشی که ده؟ بس 0 روپیه کمی را که ده صدورو نه کمی نکه گی 0 روپیه؟ بابا نه ده 15,000 نوٹ بیزه با آقا سنگش کوما پیسی با تشلی؟ نو تا چه ما تا ہوئی 0 روپیه پا که کمی؟ نو صدور زر برا کی؟ سلور زره بدر کم خدر بکم دلا اغه بم دل در کم واغه بزر وړه ما چرته نو بابا ما سره کم دین راغه پیسې کور کې میم سنشتا کور کې سټین ډبا س کټول مټون س د غندلو ماشين نشته چې خرچه کی غندلو ماشين یو غندلو ماشين اغه مال مور راکړو په جهیز کې او یو ټي وي دې اغه مال مور په جهیز کې راکړو او یو سیکل دې زمون شیرو اغه مال دې شیرو بس شیرو براولې او ستا کار بوشي زا وخت وري اغه شیرو د نه لاړو ګرځ اوس پیدا رو بڑم دل بابا جی خدا ما کار به وشی کنا کار به بالکل په ګارانټي کیږي بس د سی تعویز پر الکه د سی کنا چې سی پپو کی راته ناشتي ګوري او استاد مور سنوم دې مور دشته کنا سنگا چل دې ولی تعویز نکې دا لا سنگا بابا دې نه مور تا پوس می کای چتا سپلای در تا کوزا نه کما ګوري تعویز دل کوم کنا سپلای براته ولی کوزه نه تعویز بالا دې روزی نو کته زما په مور سی شي لکه چې د مور نوم دی ولي کم نه بیا به تعویز کیږي کنا نمور نم بکی نوالی واسر دا پلارم بیاولی که یوازی مور ندر گو مستاسو پتا لگی مور دوم دی شابا خواهی زرکر شابانو او اغا نیک نیمی گول داستا دی او دا پلار منون می گاملا دی تاسی که هر باو که تیر خبری مکوا دا تاویز واخلا او دا با پخلکی که دی دا چیار پخلکی اخپلا خلکی دا با پلا پخلکی او که پیروزه ارسمرا خبری که اینو دیل با زور ورکه نه بابا نو ما خو تعویز دی له غوښتو چې دا هغې خوله بنده شي نو ته زما بندې نستا نه بندېږي نو هغه به بیا خبرې نه کېږي که نه تا ته ډېره به زور ورکوې تعویز له غاښونو لاندې به لږ صحیح ده که نه پوښوم د دانې خورې به هندوانې او چې ما ده راځې نو ته شابه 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 ځه پاڅه پیسې راوړه بیا زه کم طرح پوره کش شوی ده دی خودی بی خونه واسا سره د بور کې د الله پنا کنو ته لاړې په چرته چې شاه زلمی دې پرېښو په کور کې خدایه ته خو یې خاموش دا وختونه بلتانه نه تېرېږي فیروز خانه خیره سره چې د کور نه لاړه سنګره شوه دلته راشه دلته وزار ها دلته راشه ما سره خوا کې کښېنه چېرته تللې وې تابداره وي داسې داسې وې دا په ځمکه ولې کېناستې وای جادوګره تا نظار اوبه خو اوس هضمې شوې دغه ده ده خبره وره ګونګۍ شوې ما ته به روټۍ په ټیم پخې چای به راته په ټیم پخې صحیح ده کله چې زم کپڑے به راته صحیح په خپل وخت اسري کې یور انډرسټینډنګ کې سټ ډاون ها بیخي ته مګه جوړه شوه یا الله یا خو شپه دا د خوشحالۍ هر خواته ته بل وخی نه السلام علیکم جی وعلیکم السلام بلکل خاموشی ده جی چې څه ویغه وایه ازادي ده سلام خیر خیرسلی دی جی خاموش دی میږې دی بلکل سایلنټ او جی دنیا در پورې خاندي جی سو خبرې کې او ته کوم ځای نه روره ذوالفقار د خبرونه